Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Next topic zamsara source and uses of lipids. Yani lipids او دغه source بیا lipids دغه uses دي lipids uses دي او د lipid sources دي. نن ټاپک زموږ سره لري. زما نوم دی محمد عدنان خان او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ explore the world of chemistry. راځو ټاپک سایت ته sources of lipid of the uses and function of lipids. What is the sources of lipids? Ora zamang sara sources of lipids da mainly zamang sara study to the natural sources zamang sara animals di or plants. The animals ke bya zamang sara marine chikam organisms si da hum zamang sara sari da lipid sources دي ټیک شو ها نو دې نمخ کې زه یو خبره کول غواړم چې زمونږ سره پلانټ منګي یوز کو د اغه نه موږ ته حاصل شي د اغه نه موږ ته لیپیډز حاصل شي یا د پلانټس یو پارت منګي یوز کو د اغه نه موږ ته حاصل شي لیپیډز حاصل شي یا موږ دا چلو کو چې یو انیملز دی د اغه منګي یوز کو دا یا د اغه یو پارت منګه استعمال کو د خوراک د لپاره د خوراک په تور باندې او دا غینه زمون سره زمون بوډي ته سم ملاو شي لیپیډز ملاو شي ټیک شو ها زمون سره انیملز پلانټس اند مارین ارګانیزم دا زمون سره سره د سورسز اف نیچرل سورسز اف لیپیډز دي لکه فار ایگزامپل په مارین ارګانیزمز کې زمون سره فار ایگزامپل سالمن یو څه شری یو سورسز ګډ سورسز د چا د لیپیډز بل زمون سره سره ویل دی د هم مارین ارګانیزم دی یعنی زمون سره په لیکوډ په واټر کې دغه کی مارین ارګانیزم سره په سمندر کې وي ټیک شو ها فار ایگزامپل زمون سره میان شو ټیک شو خو دا هغه میان نه یادای چې کوم په عام خورونو کې دا مارین ارګانیزم دی په دې کې سری په دې کې سم موجود دي په دې کې لیپیډز موجود دي لکه فار ایگزامپل دا شو او دا شو ټیک شو بیا دویم نمبر زمونږ سره سره اني ملک ته اوس ملک زمونږ سره پس کې دی په انیمل سورس کې راځي ٹھیک شو ریچ سورس اف انیمل فیټس یعنی زمونږ سره ملک چې دی دا د انیمل نه حاصلېږي او دا ریچ سورس چې د څه شي د فیټس یعنی د دې نه فیټس حاصلېږي او دا فیټس په actually دا دې څه شي دا لیپیډز دي ټیک شو ها from which بټر شو ګی شو چیز شو یعنی بټر شو چیز شو او ګی شو دا څنګه حاصلېږي دا نه ملک نه حاصلېږي چې د ملک نه حاصلېږي دا ملک د څنګه حاصلېږي دا ملک حاصلېږي دا د انیملز نه او انیمل is a good source is a big source is a main source of sorry lipids یعنی د لیپیډز دا مین سورس دي ټیک شو دا درې وانه سيزونه تیسه کې حاصلېږي ایکسټرا بیا زموږ سره سره پلانټ سورسز اوس پلانټ سورسز وایي چې آیا زموږ سره پلانټس دي په کم سيزونو کې به زموږ سره لیپیډز موجود دي لکه فار ایگزامپل سن فلاور شو په دې کې څه موجود دي لیپیډز موجود دي کان شو په دې کې هم لیپیډز موجود دي کاټن شو په دې کې هم لیپیډز موجود دي دا پلانټ سره تعلق ساتي بیا سره پینټ شو په دې کې هم لیپیډز موجود دي ګراوند نټ شو په دې کې هم سری په دې کې هم لیپیډز موجود دي ها بیا زموږ سره وال نټ شو دا زیات هغه دغه دي چې کوم د فوډ سره تعلق ساتي دا زموږ سره سری فوډ سره تعلق ساتي ټیک شو ها ډرای فروټ کې دا راځي اکثر فروټس کې دا راځي ها بیا زموږ سره سره کوکونټ شو دا هم زموږ سره سره دا په دې کې لیپیډز موجود دي سبا کې موجود دي لیپیډز موجود دي دا ټول زموږ سره دا کم سورس چې موږ ویل دا تعلق ساتي د پلانټ سره او دا سره ګډ سورس دي د چا د ویجیټیبل آیلز او آیلز ویجیټیبل آیلز دا اکچولی زموږ سره سره دا اکچولی زموږ سره لیپیډز ځکه د لیپیډز ټو ټایپس ویلو یو منګه سویلو یو منګ فیټس ویلو بل منګ سویلو بل منګ آیل ویلو on the basis of saturation د سچوریشن په بیس باندې میز په یو کې زموږ سره ډبل باند موجود او پس کې په آیلز کې او په فیټس کې زموږ سره سم موجود سنگل باند موجود خو دا دوانه زموږ سره سو دا دوانه زموږ سره لیپیډز So lipids. اوس راځو دویم نمبر uses and function of lipids. یعنی د lipids uses سری د دې functions لري. راځي فرست نمبر وای.
لانګ ټرم سټوریج اف انرژي یعنی زمونږ سره لیپیډز چې کله موږ لیپیډز وخورو ټیک شو نو چې کله لیپیډز وخورو نو دا لیپیډز چې کوم دی زموږ په باډي کې د لانګ ټرم دپاره د ډېر ټایم دپاره لانګ ټرم مقصد څه دی د ډېر ټایم دپاره دا زموږ په باډي کې سټور وي زموږ باډي له طاقت ورکوي د ډېر ټایم دپاره چې کله موږ 1 gram of fats contain approximately twice more than carbohydrate and protein د دې خبرې مقصد دا دی چې کله موږ یو فار ایگزامپل کاربوهایډریټس وخورو موږ پروټین وخورو موږ لیپیډز وخورو نو د پروټین او د کاربوهایډریټس په مقابله کې لیپیډز د دې انرژي ټوایس ده په خبره پوهیږي لکه فار ایگزامپل د 1 ګرام نه کاربوهایډریټس د 1 ګرام پروټین نه چې څومره انرژي موږ ته حاصلېږي فار ایگزامپل اسی مثال 10 کېجه پر مول یا 10 کیلوري دومره انرژي موږ ته میلاو شوه نو زموږ سره چې کله موږ لیپیډز وخورو 1 ګرام نو د دې به ټوایس وي یا به د دې نه څه وایي یا به 20 کې کیلوري وي یا به 30 کې کیلوري وي داسې به وي ټیک شو د دې ټوایس ته د دې نه به سیوا وي ټیک شو د دې مقصد دا دی دویم نمبر پوینټ زموږ سره بټر شو ګي شو آر یوز فار فود میټیریل لکه زموږ سره بټر شو دا فیټس کې راځي زموږ سره ګي شو دا فیټس کې راځي دا موږ د څه لپاره استعمالوو دا د فود میټیریل لپاره موږ استعمالوو لکه فار ایگزامپل غوړي شو دا موږ د کم سیزونو د کم فود لپاره استعمالوو ډېر اسان یوزز دی فنکشن ډېر زیات اسان دی چې د څه لپاره موږ استعمالوو ټیک شو اوس زموږ سره که فار ایگزامپل موږ سوچو کو بیکري ده په بیکري کې هم زموږ سره ګي غوړي استعمالیږي ټیک شو نو دا زموږ سره سری د یو قسم له هم د بټر او ګي دا زموږ سره لیپیډز دي نو دا سره په فود میټیریل کې په فود آیټمز کې څه کې یوز کی بیا زموږ سره ترمل انسولیټر فار میمل لکه زموږ سره د دې میمل څه ته وایي هغه ارګانیزم څه وایي چې کوم ارګانیزم باندې سوي هیر موجود وي او هغه خپل بچو له څه ورکوي شوده ورکوي نو داسې ټایپ آف organism ته this type of organism ته موږ څه وایو میملز وایو څه به ورته وایو میملز وایو نو د میملز په څه باندې د دې سکین د لاندې یو لیر موجود وي او دغه لیر د څه وي دغه لیر د فیټس وي د څه وي د فیټس وي نو دغه فیټس د څه کار ورکوي د انسولیټر کار ورکوي انسولیټر مقصد څه دی چې کله زمونږ سره یخني وي نو د دغه کس لکه فار ایگزامپل زه دا خبره وکړم یو انسان دی هغه موټه دی نو هغه موټه د سکین نه لاندې یو تین لیر لګېدلی یو فیټس لیر لګېدلی ټیک شو نو چې دغه لیر لګېدلی وي نو د موټه کس به دومره یخني نه کېږي ځکه چې د هغې د دې سکین د لاندې یو تین لیر لګېدلی دی او دغه لیر د څه دی د لیپیډز دی د فیټس دی ټیک شو ها نو دا په طور یې څه دا کار کوي ترمل انسولیټر یعنی د ترمل انسولیټر کار کوي دننه هیټ نه راپرېږدي ټیک شو یا دننه چې کوم دغه د یخوالي دی هغه دننه نه پرېږدي دننه چې کوم ګرمایش دی هغه بهر ته نه راپرېږدي مینز انسولیټر کار ورکوي ټیک شو ها بیا زموږ سره پروټیکټیو لیر اف فیټس اراوند اور هارټ کډنی اوس فار ایگزامپل موږ سوچو کو هارټ شو کډنی شو د دې نه یو لیر تاو وي او دغه لیر د سر جوړوي دغه لیر جوړوي د لیپیډز د څه جوړوي د لیپیډز نو چې د لیپیډز جوړ وي نو بیا د دې هارټ او د دې کډنی نه چې دا لیر دغه نو فنکشن یې څه شو کار یې څه شو ټیک شو کار یې دا دی چې کوم جرک راځي کم خطرناک اکسیډنټس راځي جرک اکسیډنټس ټیک شو د کډنی او د چا دغه د هارټ نو دا د دې نه بچ کوي د دې یو پروټیکشن کوي د پروټیکشن په تور باندې د دې نه څه شوي کور شوي دغه لیر ها ایکس اوس بل پوینټ پکې سره ایکس از ا سالوینټ لایک سره A, D and E vitamin سری vitamin A, vitamin D and vitamin E لکه فار ایگزامپل یا سری vitamin دی ټیک شو دا vitamins دي ها دا وایټامنز لکه فار ایگزامپل A شو D شو E شو لایک د دې په شان لکه د اس ا س یوز کی اس ا سالوینټ یوز کی سو زمونږ سره دا لیپیډز دا خبره کوي چې دا یوز کیږي اس ا سالوینټ لایک A D and E vitamin ټیک شو ها بین زمونږ بل پوینټ سره اټ ریګولیټ د باډي فنکشن اوس زمونږ سره دا ریګولیټ کوي د باډي فنکشن څنګه ریګولیټ کوي د باډي فنکشن یو اگزامپل در کوم هارمون اکچولی زمونږ سره زیات سوي دا زمونږ سره
lipids وي ټیک شو چې څومره ریاکشن په باډي کې کیږي څومره ریاکشن کې کیټالیس استعمالېږي مینز انزایم استعمالېږي انزایم اکچولی لیپیډز دي ٹھیک شو نو دا څه چل وي دا چې په کوم ځای کې ریاکشن کیږي په کوم ځای کې باډي ته یو بیلنس ریکوایر وي ٹھیک شو نو دا یو بیلنسیسټي یو ریګولیشن ریکوایر وي نو دا زموږ سره د باډي دا کم فنکشن چې کوم دا په یو قسم لا ریګولیټ کوي جست لایک هارمون لکه هارمون چې څنګه باډي ریګولیشن ساتي ټیک شو ریګولیټ ساتي بل نمبر پوینټ پکې څه دی مینوفیکچرینګ اف سوپ ها لوبریکن او بل زموږ سره کاسمیټک دی اینڈ فیټس دی یعنی موږ د فیټس پینټ دی ټیک شو پینټ دی فیټس نه پینټ ها زموږ سره آیل او فیټس آیل او فیټس دا دواړه سیزونه دا دواړه استعمالیږي پس کې د سوپ په فارمیشن لوبریکن په فارمیشن کې کاسمیټک په فارمیشن کې اینڈ پینټس په فارمیشن کې تاسو سوپ پیژنئ لوبریکنس هم پیژنئ کاسمیټک خو پیژنئ کاسمیټک زیات څه ته وایي دا کم کریم دا سیزونه پکې راځي ټیک شو بل زموږ سره پینټس خو پیژنئ رنګونه شو موږ چې ورته رنګونه وایو نو د دې لکه فار ایگزامپل فیټس شو او آیل شو د دوی نه دا جوړیږي مینوفیکچرینګ کې دا د دې څه چې فنکشن اینڈ یوزز آف So, the uses of lipids او هغه زموږ سره سو sources of lipids